रुकी अख्तर दे मुबारक शिए शेख सेब दखड़ कलमे हबीबुर रहमान दे शाह मुबारक रुकी अख्तर दे मुबारक शिए शेख सेब दखड़ कलमे हबीबुर रहमान दे शाह मुबारक यदारा चे पदर गुनो शागरदान दे चे पदर गुनो शागरदान दे दद्वी खेस्ता खेस्ता गुलान दे या दद्वी खेस्ता खेस्ता गुलान दे दा खुद द्वी खेस्ता पैदान दे दा खुद द्वी खेस्ता पैदान दे नदर पे खात्मे द नबी आखिर ज़मान दे मुबारक या नदर पे खात्मे द नबी आखिर ज़मान दे मुबारक रुकी अख्तर दे मुबारक शिए शेख सेब दखड़ कलमे हबीबुर रहमान दे औजारा द ख्वाजा पीर अब्दुल मालिक सिद्दीकी से न कुर्बान दे यदारा ईदत वर करे पास बहान दे यही दत्वर करे पास बहान दे जलन दस्तूरे दसबा दे जलन दस्तूरे दसबा दे या हरियो शागर त्रेना पसरो मल कुर्बान दे मुबारक हरियो शागर त्रेना पसरो मल कुर्बान दे मुबारक खड़किल की कुले मदरसा दा यदारा खड़किल की कुले यो खानकादा यदारा द मदीनी द मोहब्बत पकी सौदा द मदीने द मोहब्बत पके सौदा लोया हस्ती दा पमंग्रान दे लोया हस्ती दा पमंग्रान दे दालवी कमल वर लवर कड़े रमंदान दे मुबारक दालवी कमल वर लवर कड़े रमंदान दे मुबारक और की अख्तर दे मुबारक शिए खड़कली की शेख से में खेस्ता हबीबुर रहमान दे मुबारक शेख से खेस्ता में मुबारक हबीबुर रहमान दे मुबारक और टोल सुबह के द्विजलीगे नूरानी खेस्ता द्वे प्रकीगे नूरानी खेस्ता चेहरा द्वे प्रकीगे तुमरा खेस्ता ये खानदान दे तुमरा खेस्ता ये खानदान दे तुमरा खेस्ता ये खानदान दे ये मुबारकी वर को माँ बरकत दपा कुरान दे मुबारक ये मुबारकी वर को माँ बरकत दपा कुरान दे मुबारक चिप से बान के खेस्ता दे चिप से बान के खेस्ता दे लुए बरकत हम बरसरा दे लुए बरकत हम बरसरा दे
چې هر عالم باندې ډېر ګران دی یا چې په صاحبانو کې یو ستوري د اسمان دی مبارکه چې په صاحبانو کې یو ستوري د اسمان دی مبارکه د خواجه پیر عبدالمجید صاحب نه قربان دی د خواجه پیر عبدالمجید صاحب نه قربان دی د دوی بشمیره شاګردان دی د دوی بشمیره شاګردان دی هر یو محفل په دوی روښان دی هر یو محفل په دوی روښان دی چې دا حدیثو خدمت کړي په خشان دی مبارکه دا حدیثو خدمت کړي په خشان دی مبارکه او د شیخ ادریس صاحب کاندې هلوي په دعا رنګ دی دا د هغې صاحبو په دعا رنګ دی دا د هغوی په دعا رنګ دی په دعاګانو باندې رنګ ده شیخ صاحب رسول خان دی مبارکه دا د هغوی ښایسته پیدان دی یا په خوشحالو باندې یې واړه خاندان دی مبارکه دا مې د شیخ صاحب پر دندان دی یا دا مې د شیخ صاحب پر دندان دی ښایسته ګلونه قدردان دی یا هر یو پر دندې په ما ګران دی او سالم محمد ورله راغلی یا په دعاګانو یې رنګ شوی دستې لیکلې دا بیان دی دستې لیکلې مې بیان دی او د دوی دعا ده اور میں پل پدوی روخان دے مبارکہ پلن مخد یار دے بادے پلن مخد یار دے بادے جہان پہ ٹول رنا دے پلن مخد یار دے بادے پلن مخد یار دے بادے جہان پہ ٹول رنا دے مجنون راشا راشا خیستا دل بر زمادے خیستا دل بر زمادے زمادہ سی دل بر دی زمادہ سی دل بر دی ہم نور دی ہم بشر دی ہم صاحب قرآن دے محبوب درائے بکبر دے امام الانبیاء دے امام الانبیاء دے جہان پہ ٹول رنا دے امام الانبیاء دے جہان پہ ٹول رنا دے مجنون راشا راشا خیستا دل بر زما دے خیستا دل بر زما دے او بیا استاد العلماء بمبویل فیوز والبرکات شیخ القرآن والحدیث جامع معقول والمنقول بمبویل فیوز والبرکات د خټ کلی حضرت شیخ سے مبارک د هغوی مبارکو چې په کوم ځای کې محفل ته حاضري شوې ده نو زه اوم چې کوم دی د حضرت سیدنا غوث الاعظم دستگیر شاه بغداد پیرانی پیر سے مبارک سبحان الله چې حضرت شیخ سے مبارک د هغې ډېر زیات چې کوم دی نو بیانات کړي دي په محفلونو کې حضرت شیخ سے مبارک ته د دیړو کې اختر پر ورځ باندې هم د هغې مبارکو هغه منقبه شریف یو دوه درې جملې ویم بیا به حضرت شیخ سے مبارک موږ ته دعا کوي
शाह बगदाद पेरान पीरा शाह बगदाद पेरान पीरा यखो के दस्त गिरा तप दे नुम के दिता तेरा यखो के दस्त गिरा तप दे नुम के दिता तेरा गौसुल आज़म सखी नामदारा कुर्बान दे शमा औलियाओं के सरदारा कुर्बान दे शमा औलियाओं के सरदारा कुर्बान दे शमा बादशाह दौड़नो दा फकीरा यखो के दस्त गिरा तब दे नुम के दिता तेरा यखो के दस्त गिरा तब दे नुम के दिता तेरा द पाक नबी द गुलशन गुल ये दक खुशबू कविता दर साल द बाबुल बुल ये दक खुशबू कविता रदी जुन दी मुर्दा ज़मीरा यखो के दस्त गिरा तब दे नुम के दिता सेरा यखो के दस्त गिरा तब दे नुम के दिता तेरा अब्दुल कादिर जिलानी हजरत पमर तब के बुलंद नवी नमस्ता चरतसानी हजरत पमर तब के बुलंद ला तरीक़त की अलमगीरा ला तरीक़त की अलमगीरा यखो के दस्त गिरा तब दे नुम के दिता सेरा यखो का दस्त गिरा तब दे नुम के दिता तेरा शेख से में हबीबुर रहमान दे प मुबारक कुर्बान दे शेखुल हदीस वल कुरान दे प मुबारक कुर्बान दे य पदवी खेस्त दिल मरदान दे य प मुबारक कुर्बान दे मौला दे वरकड़े उमर डेरा मौला दे वरकड़े उमर डेरा यखो के दस्त गिरा तब दे नुम के दिता सेरा यखो के दस्त गिरा तब दे नुम के दिता तेरा और टोल सु बच्चे पे खेस्तदा द साहिबान खायसा दल तखान काए अजीबदा द साहिबान खायसा जोद में पल खैर कसीरा जोद में पल खैर कसीरा यखो के दस्त गिरा तब दे नुम के दिता सेरा यखो का दस्त गिरा तब दे नुम के दिता तेरा शमद नूर द पतंगानो युद दुड़नो गुला माशाअल्लाह ए शहनशाह द बादशाहानो द दुड़नो गुला द हर सोपी द खोता बीरा यखो के दस्त गिरा तब दे नुम के दिता सेरा यखो के दस्त गिरा तब दे नुम के दिता तेरा दामिद शेख से परदंदान दे गुलु नखकारे देखो पखपला कदर दान दे लालू नखकारे यखो के दस्त गिरा तब दे नुम के दिता सेरा यखो के दस्त गिरा तब दे नुम के दिता तेरा यो गाड़मा पीर दरबान लरक पल फिदा हुसैन वाइदा या बलिश पे जुम कारी वाजिद हबीब से पकोर के प्रोग्राम हो गाड़मा पीर दरबान लरक पल फिदा हुसैन वाइदा डगदान वारो दगी खान लरक पल फिदा हुसैन वाइदा वल सवाल करदा कदीरा वरल सवाल करदा कदीर यखो के दस्त गिरा तब दे नुम के दिता सेरा यखो के दस्त गिरा तब दे नुम के दिता तेरा से बांध खाने वाल बन करम हीर यखो के दस्त गिरा तब दे नुम के दिता सेरा यखो के दस्त गिरा तब दे नुम के दिता तेरा सलूर वाड़ सुबह की पसे बानो के खेस्त दे हजरत शेख हबीबुर रहमान से मुबारक बरकत डेर वर सर दे हजरत शेख से मुबारक त पढ़े अदब एहतराम मानी द अख्तर मुबारकी पेश कहूँ
چې دې مبارک سره ملاقات شو موږ تاسو ته برکت ملو شو حضرت شیخ سے مبارک ته الله زمونږ د دعاګانو د پاره همیشه لپاره لري د دې شاګردان یو د دې غلامان یو حضرت شیخ سے مبارک چې په کم محفل کې څنګه را دننه شي حاضري وکړي هغه محفل ته یو رونق جو رڼا ورته میلو شي حضرت شیخ سے مبارک ته په ډېر ادب باندې درخواست کوو چې موږ ټولو ته ملګرو ته دعا وفرموئ موږ تاسو نبيين وعلى آله وأصحابه أجمعين آمين إله العالمين د سار محمد صاحب زمونږ د دې درویش دا راتلل دې ځای ته دا قدمونه دو دې ځای ته کېښودل او دا اظهار د محبت یې وکړو او ډېر په اخلاص سره دو محبت ظاهر کړ د نبی علیه السلام صفات د اولیاء صفات زمونږ د اسلاف ټولو صفات الله دا ټول اعمال د دو زمونږ دا ټول په خپل جناب کې قبول منظور کړي الہ العالمین د دو درجې نور موچته کې الله مونږ خو هیڅ نه دې ځای ته د دو راتلل دا دمرا یعنې ځان کړول دا قدمونه ایښودل الله د هر قدم په عوض کې دو لره په زرګونو کربونو باندې ثوابونه اجرونه ورکړي یا الله مونږ خو ډېر فقیران یو او ډېر ملنګان یو الله او مونږ سره هېڅ هم نشته خدایه د دو د دې راتللو د دې ناستې د دې دمرو صفاتو الله تعالی دوله د دې اجر ورکړي مونږ سره اجر نشته الله مونږ سره هېڅ هم نشته مونږ د دوله د دې اجر ورکړي او الله تعالی د دو مونږ د خپلو اسلافو د اولیاءو د مشرانو د هغو په نقش قدم باندې قایم دایم لري لکه څنګه چې د صفات دو بیان کړه الله هم په دغه طریقې سره مونږ په دې باندې قایم دایم لري او الہ العالمین هغه صفات په دو کې پیدا کړي چې څنګه په مونږ کې چې څنګه هغو کړو الہ العالمین ته د دو د عزت ژوند نصیب کړي الله تعالی د مفسدانو نه د شرارتونو نه د حوادثو د زمانې نه الله مونږ او دو ټول محفوظ وساتي الہ العالمین خوشحالي د دو نصیب کړي الله دا محبت چې دو ظاهر کړ د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه د اولیاء دا ټول الله په خپل جناب کې قبول کړي الله ته د دې قبولیت دا په خپل جناب کې راولي الہ العالمین ته د موږ ناراضي شي یو ملګري اوس درخواست وکړو چې دعا دپاره زموږ د بناتو مدرسې سره ډېر تعاون کوي دعا وکړئ چې الله تبارک وتعالی د هغو چې هر قسم حاجت دی او الله تعالی دې د هغې حاجت د هغو پوره کړي او کاروبار دی الله تعالی په کاروبار کې برکت واچوي او زمونږ او ستاسو دا څومره چې حاجتونه دي کور کې دننه بهر الله دا ټول پوره کړي الله زمونږ پریشانۍ ختمه کړي الله زمونږ ژوند د عزت او د خوشحالۍ نصیب کړي الله ته د موږ ناراضي شي اللهم افتح بصائرنا وبصائر المسلمين اللهم استرنا بسترك الجميل اللهم دبر لنا فإنا لا نحسن التدبير اللهم افتح بذكرك أقفال قلوبنا وقلوب المسلمين اللهم افتح بذكرك أقفال قلوبنا وقلوب المسلمين يا حنان يا منان يا ذا الجلال والإكرام سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الله تعالى په خانقاه باندې بيدان قربان وما د خواجه پیر عبدالمالک صدیقی خیر ته سلام د بد زما